بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو د پښتو متلونو او د هغې وضاحت سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. راځئ چې درته متلونه بیان کم. د هر سړي عزت په خپل لاس کې دی. مطلب داسې کارونه وکړه چې په هغې باندې ستا عزت زیات شي، داسې کارونه مه کوه چې په هغې باندې ستا عزت خراب شي او بېعزتي دې پرې وشي. د هر فرعون په سر موسی شته دی. مطلب د هر کبرجن انسان د پاره یو داسې کس شته چې هغه د هغه کبر ختمولی شي. د کبر کاسه همیشه د پاره نسکوره وي. د هر شپې پسې ورځ ده. مطلب د هر تکلیف نه پس په انسان باندې راحت راځي. د هغې بلا نه مه ویرېږه چې شپه ترمنځ وي. مطلب د هغه مصیبت د هغه کار نه مه یریږه چې په هغې کې تا ته وخت میلاویږي. ته په دغه وخت کې د هغه شیز دپاره د هغه کار دپاره منصوبه بندي کولی شي. د هیلۍ بچي ته لامبو ښیي. مطلب دا دی چې یو تجربه کار کس ته یو انسان مشوره ورکوي، نو دا هغه ټایم کې ورته وایي چې وروره دی خو لړي په هر څه پوه دی، نو ته وله مشورې څه ورکې. د وچو سره لامده سوځي. دا متل هغه ځای کې استعمالیږي چې یو انسان په بد محفل کې کینی او هغه بد محفل په وجه باندې د ته هم نقصان ورسي. که دی په خپله هر څو ټیک وي، خو چې بد محفل کې کینی او په غلط ځای کې ګرځي راګرځي، نو د ده به د هغه نورو خلکو په وجه باندې تاوان میلاویږي. د وږي سترګې په دسترخوان کې وي. د دې مطلب دا دی چې د خودغرضه انسان صرف خپل غرض سره تعلق دی. هغه خپل غرض پسې ګرځي، خپل غرض پوره کول غواړي، هغه نور شیانو پروا نه ساتي. ملګرو دا د پښتو متلونه او ته هغې مطلب تاسو سره مې شیر کو. اجازت غواړم. د الله په امان.